الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكاة المصابيح دوزاحت بسلسلة كده مبارك درسنه او پاغی کی منگا کتاب الجنائز شروع کرده و ده جنازی مسلی مسائل او بیا پا کتاب الجنائز کی اولنی باب روڑه و باب عیادت المریض و ثواب المرض ده ناجول انسان ده بیمار انسان عیادت کول ده غت پوس کول ده دی طریقه سدا پا دی اللہ سور کی و ثواب المرض او چې انسان بیمار شي نو الله غل سور کوي په سختو کې څه کول پکار دي او دا سختي په مؤمنانو ولې راځي او چې څوک په سختو کې صبر وکړي نو الله ولې سور کوي دا ټولې مسلې بیانې دي او په دې کې اکثر حدیثونه الحمدلله دې باب کې هغه بیان شي او ښه د وضاحت سره نن به انشاءالله د الفصل الثالث نه شروع کوو هم دې باب کې او کوشش به کوو کچر تا تیم وو نو دا حدیثون با پورکو دا باب بنن ختم کو انشاءاللہ الفصل الثالث کی اولنی حدیث تا عن انس رضی اللہ عن انس بن مالک وی کان غلام یهودی یخدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم یو الکو یهودی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خدمت بیکو دی یهودی الک با دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کو فمرضا ناغی او پیر بیمار شو فاتاه النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعوده نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناغی خوال راغی تپوس لا فقعد عند رأسه نو دی سر پخواک و تکین است فقال له اسلم ورتوی اسلام قبول کا ذلك تيوي اسلام قبولك فنظر الى ابيه ناغر اخوة بلار توقيتو بلار وصر خواهك ولار بلار توقيتو اغم يهوده وهو عنده وصر خواهك ولار چلا بلار ميسوي ناغر بلار وطي اطع ابو القاسم صلى الله عليه وسلم دا ابو القاسم خبر وورا مسلمان شمعنا فاسلما نباغذيك اسلام قبولك فخرج النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم روته لقد كورنا وهو يقول ودوي الحمد لله الذي أنقذه من النار ده الله شكر ده چه ده ورنا باچكو ده حدیث امام بخاري روله ده حدیث كي ديري مسلی دي او مؤلف رحمه الله اسنه روله پده باب کی لوی مسلی دي پده کی اولنی فائده ده چه ده الک ده یهوده ده ده نوم سو بعض علماء ویلتون کرده ده چاویلی چه نومی نده ملاو شیخ و بس دقشان چه والکو یهوده او بعض وی ده نومو عبدالقدوس دی یهودی با ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کو دلتی او مسئله ثابت شو چه آغا کافر چه آغا ذیمی کافری او حربی نی یعنی تاثر جنگ نکی معاہده یا ٹک سور کئی ده دن خزمت اغسطه جایز دی که نی جایز جایز دی الولا والبرا مسئله چی کم ده اللہ ده پار دوستی و ده اللہ ده پار دشمنی پا دی بندی دیر خلق صحیح طریقی سر پیمیری پوشی یا خصوصا زمان ده خلق ده گوی مطلب داره چی ده اللہ ده دشمن سر دشمنی یعنی یهود و نصارا و سر دشمنی ده هندو سر سیک سر مطلب ہے جی کم ذکرت ملاوی گی مڑکا ہے او کچر تری دا مسلمانانو پا علاقہ کی غیر مسلم اولی دو نو پا دی طول بائن دا کفر ٹاپو ہو لگا اگر کافر بسر ویسی گی اگر کافر بسر کارک اگر وی دا کافر سر تجارت تے دا زمان پا دی ملکونو کی چکل مسئلہ بینی گی نا نو
مسئله بیان شي بیا دې مسئلې ته په علمي نظر سره څوک دومره نه ګوري، دومره جوور سوچ پکې نه کوي، ځان پرې نه پوه کوي، لکه څومره چې د جوش نه کار اخلي او د تیزۍ نه د دې نه کار اخلي. لکه مولوي صاحب مسئله بیان کړه په ممبر باندې چې بای د الله د دشمنانو سره به دشمني کوي. دیږي کې دوه خبرې دي، یو خو مولوي صاحب لم پکاره چې دې خبرې ښه پوره وضاحت وکړي، صرف په دې ژبه خبره مه ختموه، پوه که د مسلمانان. ها اوس دوی چې دا واوري چې الله د دشمنانو سره دشمني، نو دوی به اوس دشمني په هغه طریقه کې کومه چې دوی په ذهن کې ده، دوی به هغه دشمني کوي، ټوپک رواله، چاړه رواله، توره رواله، او په کوم ځای کې چې غیر مسلمه یې نه مړ کوي. داسې هغه سرسری خبرې چې واوري او پوه بې نه د هغوی کار دی. کافر په دوه قسمه یي، یو هغه کافر چې تا سره جنګ کوي حربي کافر دی، د مسله جدا ده. یو غیر حربي کافر دی چې هغه د مسلمانانو سره معاهده دا معاهدې لاندې ملک ته راغلی، د هغوی علاقې ته راغلی، وخت تېری یا ټیکس ورکوي. مسلمانان ورسره تجارت ته راغوښتی دی، کار پې کوي. لیکن نن سبا ډېر اکثر مسلمان ملکونه بوینې چې دا غټې غټې پراجیکټ چې کمی او غټ غټ کارونه په دې کې به داسې ډېر انجینران وینې چې هغه کافران دي، او دوی په دغه کار کوي، دا ورسره معاهده شوې ده. نو چې کله کافر حربي نه وي، د هغه نه خدمت اخیسته جایز دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله وفات شو، نو زغره د چا سره ګاڼه پرته وه؟ یهودي سره. صحابه کرامو معاملات یهودو سره راغلي، مدینه کې یهود نه اوسېدو، او سره تجارت معاملات هر سره راغلي دي. نو د الولا والبرا په مسله باندې ځان پوه کړي، هسې به دغه نه کار نه لی د جوش نه او جذبې نه او جمع مسلمانان یو چې کوم ځای کافر ښکاري وژنې، دا خو طریقه نه شوه. نو یو فایده د حدیث نه در ووته، فمرض او هغه بیمار شو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړ ته پوست. الله اکبر، دې لپاره مسله راوړې ده چې د بیمار ته پوست لځه پیغمبر ته وګوره، د یهودي ته پوست لتلې. خدا به د کم کافر ته پوست لځي چې هغه حربي نه وي، غیر حربي، او خصوصا چې کله پکې د دعوت حرسي. یو سړی وایي چې دې لپاره ځم چې زما متاثر چې اسلام قبول کړي، بیا خو ډېر حرس پکار دی. اوس یهودي ته پوښ له پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان دی، مسلمان ته پوښ له به نه تو په طریقه اولا به تو تا ته دا وایي چې وګوره چلی زدکه مسلمانه، مسلمان پرېږده چې یو کافر د سره دی، یو حربي کافر نه دی، او بیمار شو دغه ته پوښ له تلی شي. فقعد عند راسه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سر سره کېناسو. دا ادب ما مخکې اشاره وته کړه، ادب دا دی چې کله د بیمار خواله ورشي نو کوم ځای کې به سره کېنې، یې سر سره کېنا، فایده به صحیح تسلی خو ملو شي بله او سلام خو وشو نو خو خبر غلط وشو دمبه پې واچي نو بله فایده لاس وکی دی بسر بندی او دم یو طریقه دا ادب دی. ها بله فایده چی نیجدی و تنیسی نو مریض بسر دیر اڑی را اڑی نا خواکی با سر ای خبر بده واضح موری بل دا مریض آوازم کل کمزوری شی بیماری سر دیب ما واسه پاوری کل دا مریض پا گون درون شی ناغبم دا خبر آوری. سبحان الله، اسلامی آداب نه دی، اسلامی آداب دا چې دې زده کړو کنه نو الله به دی اوچت انسان جوړ کړو. ځکه دا خبره موږ بار بار کوو چې ګوره ادب دا نه په انګلیش سره راځي، ادب نه په ډاکټرۍ سره راځي، ادب نه په انجینیرۍ سره راځي، ادب نه په ډېر مال سره راځي. ادب چې سړی کې راځي هغه د دینداری د لاسه راځي. ډېر ډاکټران، انجینران، پروفیسران به وینه خبرو چلو نه ورسي. ورب الکعبه، ما به خپلو سترګو لیدلی دی، بوډاګان بوډاګان خبرو چلو نه ورسي. مجلس کې به څنګه کېنې، څنګه به پاسې ده او ته پته نه وي.
ډوډۍ به څنګه خوري دا ورته پته نه وي. مالداران مې داسې لیدلي چې غریباران سړی وي چې ده بس د الله تقسیم دی نو ده ته اوسته وګوره. او یو سړی به ویني مدرسې ته به هم نه وي تللی، جامعې ته به هم نه وي تللی، انګلیش به هم نه وي ویلی، هېڅ به یې نه وي ویلي، خو دینداره یي. د دیندارو خلکو په مجالسو کې ناسي، د علماو په مجالسو کې دومره ادبناکي، د خبرې تور طریقه، او په مجلس کې ناسته پاسته د ولو ورځي. دګوره په تعلیمونو سره سړی ادب په سړي کې نه راځي چې سړی زه به ډېر انګلیش ویم زه به ادبناک شم. نه، ته راشي دي دغه ته وګوره، دې انګریزانو ته او د یهودو نصارا ته دوی تعلیمونه نه دي کړي. مسلمانانو نزیات تعلیمونه دوی کړي دي. او چې خوی ته وګورې او د دوی کارونو ته وګورې نو حیران به شي چې کوم ځای کې دغه تعلیم او کوم ځای کې دا خبره، حیران به شي. ورته انسان چې درنیږي هغه په دینداری سره درنیږي. ادب دا په اسلام کې ټول پروت دی. آداب چې اسلام څنګه بیان کړي دسې بل یو دین نه دي بیان کړي. سر خوا کې کېناست، ورته وی اسلام قبول کا. اوس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه سره ښه کوي. څه ورسره کوي؟ ښه. نو بله فایده د خوب جواب کې به ښه کوي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدمت کړی کنه؟ نو چې خدمت یې کړی ښه کړي، چې ښه کړي نو دله څه مکافاه څه هدیه احسان ورسره کول غواړي. هغه دا دی چې تپوس له ورکه ورته اسلام قبول کا. دعوت ول ورکو. یو سړی د اسلام دعوت ورکول د دین اقوا نور څه ښشتي نشتي. نو بله فایده یې ده چې څوک د سره ښه وکړي ښه کوه، او چې څوک د سره بد وکړي ښه کوه. عزیز به تاسو ته یو فایده ذکر کړم ذهن ته مې راغله. که دا تاسو د سرو زرو به بولي کله که نه هم به قدر ادا نه کوي، او قدر به داسې ونه کړي څنګه چې پکار دي. ناشنا فایده. یو سړی تا ته دروغ وي او ته ما ته دروغ وي زه اوس هم دروغ وایم. صحیح شو، ته هم دروغ وي. بل ځای کې یو سړی په تا گزارو کو، تا وي په ما یې گزارو کو، زه بې هم گزار کو، گزار دې وکړو لکه چې هغه وکړو. بل ځای کې یو سړی تا ته کنځلې وکړې، تا هم کنځلې وکړې ځکه چې هغه کنځلې وکړې. نو بل ځای کې یو سړی ستا حق وخوړو نو ته وي زما هغه خوړلی زه دا به خورم. اوس واوره فایده. یو سړی وایي دا تا ماته څه کوي، دا خو واضح دي کیسې دي. فایده دا ده، دا اولنی سړی دروغجن و، دروغ یې وي کنه، داسې ته یې دروغ وي. دویم جګړه مارو، دې سړی جګړه وکړه. دا درېیم کنځل مارو. دا څلورم د ده حق یې وخوړو. ظالم په دې ټول کې خو یو یو بد صفت و، او په ده کې څلور بد صفات را جمع شو. نو دی بدتر دی که هغوی؟ دی بدتر دی. یاده که دا خبره، هر چا سره چې داغه د کردار په شان او داغه د طریقې تور په شان او داغه د کار په شان کار کوي نو ته به ګوره داغه نه هم بدتر شي. هغه صرف کنځلې وکړې، خو تا خو د یو ته کنځلې وکړې، د بل نه دې غلا وکړه، هغه بل دې ووه، هغه بل نه دې حق پټ کو. ده څه شی به اخر کې تانه جوړ شي؟ ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې ویلي چې مه وایي چې چا را سره ښه وکړو یو ښه به کوم، او که چا بد وکړو بد به کوم. چې چا در سره ښه وکړو ښه کوه، چې چا در سره بد وکړو هم ښه کوه. د درون انسان صفت دی. بله، چې چا سره دې ښه وکړو هغه یادومه، او چې څوک دې سره ښه وکړي هغه هېروم. هدې په عکس یاده کې دا فایده، چې څوک دې سره ښه وکړي هغه هېروم، چې چا سره ښه وکړي هغه یادوم. او چې څوک دې سره بد وکړي هغه یادو هغه هېروه، او چې چا سره دې بد کړي نو هغه یاد ساته. چې ځان د ته داسې کمزوری ښکاري چې ګوره زما نه هم غلطیانې شوې.
چې څوک د سرو کې غزر معاف کوه. او یاد کی دا خبر دا ډیر ګران کار دی. دا کومه خبره چې کوم د ځان کې راوسته ډیری ګراني دي، مگر چې الله چاله توفیق ورکی خدي وکړو یېری کا خیر سره وکړو مرګ پورې مه یېروه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په ممبر یو ورځ دا خبر وکړه، په ممبر ښه ژوند پرې اخرنۍ برخه کې په ممبر ولاړو د خو بدله سی دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه زده کړه، هل جزاء الاحسان الا الاحسان. په ممبر ولاړو وی موږ سره چې چا ښه کړي دي موږ سره هم کړي دي، موږ سره چې چا ښه کړي دي موږ جواب ورکړی. خدا ابو قحافظ وی چې موږ سره کوم ښه کړي دي، ابو بکر صدیق یادي د دې کې موږ جواب نه دی کړی، هغې موږ سره بدله نشي ورکولی، الله به ورکوي. دا اوس د یو سړي ښه یادول به کوم ځي کې په ممبر باندې دی ته وی د ښو جواب. ابو بکر صدیق چې کوم ښه کړي د پیغمبر سره دا ډېر دي که پیغمبر چې کوم کړي دا ډېر دي؟ پیغمبر چې کوم کړي دا ډېر دي که پیغمبر نه وي او دا دین نه وي ابو بکر به نه وي؟ که پیغمبر نه وي دا دین نه وي الله نه وي غوښتلی نن به ابو بکر صدیق رضی الله عنه موږ پېژندی هم نه چې څوک دی. د قریشو یو کسو دنیا د قریشو خلک مړه شوي دي موږ پېژنو، خو بیا هم دې اوچت انسان ته وګوره ښه د هغه یادوي. د ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی بل طرف ته هم درون انسان ناست دی، نو چې هغه دا خبر واورېد نو سترو کې اوښ کرا سر ټیټ نه ورو یا رسول الله موږ څه کړي چې اوس دا د درنو خبرې دا مجلس ټول د درنو دی، دا مجلس دی د درنو. او سپک انسان بے ادب انسان چې تربیت درون نه شوی، اخلاق نه پیژني، دین نه پیژني، درونوالی نه پیژني، داغه د عادتی که چا سره ښه وکړو په شرمونه وشرمی، او که چا ورسره ښه وکړو هسې پیشو د الله د رضا لپاره منګک نه وژني، ته به موږ کې څه مطلب و؟ دا د سپک سړي خبره چې کله دا خبر اورې د پوهې له سړی نه ښه دې چې چا سره ښه وکړي نو په مخه به یادوي او په مخه به راځي او هغه دې چې شي و هغه زه چې درغلی وم هغه به چې تا ووي هغه به چې داسې ووي او بیا ملګرو ته بیا ټول او غریب یعنی غریب توبه ګار کېږي. او چې الله ده ته ما ولې وی چې ما سره ښه وکړه ما سره منډه ووه ولې مې وی ده ته؟ نو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفت دی چې د ښو په بدله کې ښه کوي او د بدو په بدله کې هم ښه کوي. بد سره چا وکړو ته ښه کوه، او دا درته یقیني خبره کوم چې ستا د ښه به یو ورځ په هغه دغه په دې بدو باندې ضرور شي. کیدی شي ټیم پکې ولګي خو نه یو ورځ به دې ومني، قسم پرې زه خورم یو ورځ به دې ومني. او دا خلک به موی جره پلانې په حق او دا ښه سړی دی دا مسلمان سړی دی، کیدی شي هغه وخت کې ته لږ کمزوری ښکاره شي او خلک تا پسې بدرې دي ووایي هر څه دې وشي هېڅ خبره نه ده. یو خو ته ګوره د الله په نیز درون شو، او دا زموږ اولنی او اخرنی مقصد دی چې موږ د الله په نیز درنه شو. که د انسانانو ته درنه هم نه شي څه پروا هم نشتی، خو دا هم یاده که حدیث کې راځي چې څوک د الله رضا لټوي او خلک خپه کړي نو الله تیم راضی شي او دا خلک تیم الله راضی کړي. نو دا خلک به دنه هم بیا راضی شي او صفت به دې کړي، نو په ځان کې د اوچت صفت دننه راولی. ښه دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه له دعوت ورکو، نو پلار یې ورته وویل د ابوالقاسم خبره واوره چېکې دا فایده راوته چې ګوره یهودو ته ښه پته ده چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حق دی، ځکه قرآن کې ځای په ځای دوی دا تذکره راغلی ده چې دوی ښه د پیغمبر وایي دوی دومره ښه پېژني چې دومره دوی د خپل بچي نه پېژني. ښه الله وایي دوی د پیغمبر دومره ښه پېژني چې دومره دوی د خپل بچي نه پېژني. خو زه د وعینات چې ولې د پیغمبر په عربو کې راغی او دی په موږ کې ولې نه راتو د دې خبرو د لاسه، یعنی دوی ته ښه پته وه چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا من عاد مريضا سوک چی دا بیمار تا پوس للاح نادا مناد في السماء دا اسمان نیو آواز کون کی آوازو کی معمولی کار نه تا چی ولزی تا چی بیمار تا پوس لروانی دا معمولی کار نه دی نادا مناد في السماء آواز کون کی دا اسمان نیو آوازو کی طبت و طاب ممشاک و تبوأت من الجنة منزلا خوشحالی دی نصیب شا قدمون دی مزیدار دی او پا جنت کی دی زن لزی ونی وو دا حدیث امام ابن ماجه راوړی اصل کی دا دعا دا اصل کی څه ده دعا ده یعنی خوشحاله اوسی قدمون دی مزیدار شا یعنی الله دې له دې اجر درکی او پا جنت کی دی الله تعالی زی درکی دا آواز ده ته کی چې کوم سړی د بیمار ته پوس لاړ شي او نن سبا دا خبره ما مخکې هم کړې وه چې نن سبا دا عبادت او دا طریقه دا یعنی ورکېدو ته نږدې ده ورکېدو ته نږدې ده او سبحان الله څومره چې وسایل ډېر شوي دي دومره دا بعض خلک د یو بل نه لرې شوي دي لکه پخوا به د تپوس دغه طریقه وه چې ته به دغه سړي خواله ځي اوس راشه په ټیلیفون ته پوسو کا په واټساپ وکا په بلو اندازو کا په بلو کا جازونه دي ګاډي دي بسونه دي سیکلي هر څه شته خو دې عبادت په قدر باندې ډېر مؤمنان نه دي پوه او بل دا چې کله سړی د دنیا نه د دنیا دا ډېر خطرناک شی دی چې د باندې ضرور شو ډېر عبادتونه به د دنیا منع کوي څنګه دې منع کوي د بیماری یعنی اوس ته د بیمار ته پوس نه ځي نو دې بخیل ته دا سوچ راځي چې کیدی شي زمانه خرچه ولګي کیدی شي زه دغه خواله ورشم هغوی چې زه بیمار یم ډاکترانو ته علاج لیکلی پیسې نشتی کیدی شي دسم کیدی شي ښه چې ځي او ټیکسي کې یو شل روپۍ لګي او د کوم ځای راوړي مزدوري خرابیږي دکانداری خرابیږي خوب خرابیږي سهر کار لته غواړي دا ټولې خبرې چې کله د باندې دنیا زوروره وکنه د بیمار ته پوس نه چې د خپلوانو سره هیڅ قسم رشته به دې پاتې نه شي چې دنیا د باندې زوروره شوه تر دې چې درته ویم چې دنیا دې په ځان زوروره کړه او په ځان دې سوره کړه د دې مور پلار سره به دې هم رشته پاتې نه شي ځکه چې ده به د پلار سره هم بیا طبیعت نه لګي د هغه نه به هم ته پوس د جیداد کوي د هغه نه به هم ته پوس د مال کوي هغه به هم ته پوس دنه د صرف د مال کوي او تا هلته ولې ولګولی او دلته یې نه لګولی او تا ولې را ونه لیږلې او ما در کړي او تا ولې نه وي را کړي چې دا قسمه خبرې کله را نه وځي که نه رشتې په ځینه پاتې کېږي نو چې په چا باندې دنیا زورور شي هغه به د بیمار څه تپوس کړي دی ځان لقیدي دی د دنیا په جیل کې پروت سره د دومره وسایلو او د دې عظیم عبادت نه یو سړی غافل دی چې کوم سړی د بیمار ته پوس دی د حدیث نه دا فایده مره ووته چې که پیاده لاړې نو ډېره غوره ده ځکه چې د حدیث کې دی وطاب ممشاک نو د بیمار ته پوس دی چې ځي په دغه ځي په دغه ټیم دته دا درې نمونه میلاویږي نور خو لا پرېږده حدیثونه مخکې تیر شوي دي خوشحاله ژوند قدمونه دی مزیدار شه یعنی ګټه ورشه د ګټه دی وکړه او په جنت کې راته ځای میلاو شو دا په دې ځي ته دا میلاویږي او سوا دغه نورو اجرونو چې هغه مخکې بیان شوي دي تغينا بعد حديثه وعن ابن عباس رضي الله عنه عبد الله بن عباس إن عليا رضي الله عنه خرج من عند النبي صلى الله عليه وسلم في وجعه الذي توفي فيه علي رضي الله عنه ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم تبوس لتلاو أو بيا روته آغا بماري كي تبوس لتلاو بكما بماري كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شهده فقال له الناس خلقوا يا أبا الحسن أي أبو الحسن
كيف أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم في غمبر صلى الله عليه وسلم بسهل بني سهركو سيدي سنجو قال أصبح بحمد الله بارئا والحمد لله بديس حال سهركو چي ده بمارين خكيدون كده يعني گزاره شوية ده ده حديث من بخاري ده وده فايدة ده حديث كده ده تا تداوي چي ده ده صحابه كرامو ماهولو چی سوک من بیماری شنو دیو بل تپوس لبا کلو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا اگوی تپوسیم لکلو او اگوی با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تپوس لکلو دا صحاب کرام ماہول او اسی اللہ نے دیوی لی پا قرآن کی اشداؤو علی الكفار رحماؤو بینہم پا کافرانو بانی سم سختو دا کافرانو با مقابلہ کی صحاب کرام دا اسیو لکا غرورا سم سختو او پا خپل منز کی دمر نرمو چی دا ابو نمزیت نرمو یو بلت او ننسبا خدا حالات تی چی دا دین دا دشمنانو سر نرمی او خپل منز کی دشمنی او سختی مسلمانان با یو بل برین خطی دی یو بل ختموا او چی کل دا انگریز با صفت راو لگی کنه نبی خلا نستری کی گی دوم را صفتو نو لکی چی دا اندوانو صفت شروع کی نو سڑے کی گی نا او چی دیو مسلمان تا پوچھتو کہ اگر پلانے سنگ دے نو دم رز غیبتون براوالی چی نختمی دون کی رز غیبتون بھائی حالانکہ اگر یو دا اللہ دشمن دے و دا بل دا اللہ دوست اگر یو اللہ منی دا بلی نمانی اگر کمی چی منی دا غصر دم را دشمنی اگر کم چی اللہ نمانی دا غصر دم را محبت صحابہ کرام دا طریقہ و دیو بل تا پوچھتو بکلو دا غوی دا طریقه وا چی سوک برانگه جمعات تا سوک برانگه مجلس تا نو تپوس بے اوکو سی چل بے اوکو تپوس پلانه نشتی خدا ولنی مرحله چی نشتی ولی نشتی زی چیزو کور دا تپوسی تپوسی چیو که خو بیمار بیا خوی تپوس که حیادت شو خب بیمار نده مصروف ده نو بیا به تپوسو کو کسا خزمتی پکاری کسا منده لگی خب نیشتی پا سفر وطه ده نو بیا به دریم کرده و چی داگه ده کور تپوس بیو کو خرچشتی وارا خدی جون خراوان ده کسا زورتی جی منگه او کو دا کمو چت اخلاق تی منگی او سڑے پا کلونو نہیں ہو اللہ ہم کبھی پروائی پا میاشتو رچا تا پوس نکی اس پروائی نشتا سڑے مرلے کا جون دے دے اس پروائی نشتی او دل تا دوی طریقے تا ہو گرا سڑے نشتی اولی نشتی یا خو بیمار دی بیمار دی با خوالا ورزو یا مصروف دی بیا مورزو کس زورتی نشتی پا سفر و تے دے زکن رازی مجلس تا زکن رازی جمعات تا نو بیا خوی دا کور تا پوس پا کار دے زکی زمانگا رور دی دا کور تا پوس صرف دا مخامخ سڑی تا پوس لدن سباو کی نو بلوی خبر ہے دا کور تا پوس یو سڑی بانی و زده دا کور تا پوس دا پڑی رو لگو خلقو کی بلکہ نجدی نجدی رشتی منگلی دلی یو رور مر شرور چلی یو مور پلار نا پیدای دا نور رون دا پری دا چیرے دے بچو تب اوسی کی دیتی مانانو مسئلہ دا روان دا جرگی و فیصلی چی آیا دی میراس کی دے دی سب پورا رسی که نرسی که سنگ رسی ولی رسی او دا بکل رسی مسئلہ دا روان یتیمانا تو تندر لوا دا درور حال لے بل سڑے بس دا کور سے تب اوسی کی جیتا مارش اشتی زدانے مگو رہی چی بلکل یعنی ختم دی اشتی خودیر لگ دی دیسی ملگری مومنان او دا پیدا کولم گران دی چی تا پا سفری یا تا پا دنیا کی نی مر شوی او ستا دا کور تا پوس که ستا دا بچو تا پوس که دا آغا مومنان دی چلی دوی دوستی یقینی دا اللہ دا پاراوا سنگا لکه اس موتا یو بلتا مخامخیو ترائشی زمان کور تا سامان روڑه و حدیه روڑه و تا پوسو که و حالات سنگ رو دا سید در روری در اللہ در پارا که دیشی خوب دی که در شبهم رازی چی که دیشی دیریا کاری کئی سنگ اکسم خیال لے که دیشی که نیشی که دی که دیشی
څوک دا ویلی شي ګومان خو کولی شي چې دې د خپل دوسته ځان ښي نوم او شهرت جوړی خو چې یو سړی مړ شو او د خاورو د ډیری لاندې پروت دی او ته بیا هم تپوس کې او ته بیا هم د هغه کور ته ورځې او خواله ورځې دا یقیني د الله دپاره دوستي ده کنه زما دا خبره غلط ده یو نیم خبره بالکل یقینی یو نیم کې کیدی شي لکه مثال بله درکم یو سړی اوس موږ سره په درس کې ناست او جاړي کیدی شي او کیدی شي څه معنی کیدی شي د الله د یېرې جاړي او کیدی شي ریاکاري د نورو ملګرو ته ښیي ښه چې یوازې توره تیاره کې ناست او جاړي کیدی شي پکې شتي یقیني د الله د یېرې نه جاړي نو الله دې اوچت صفات به مونږ کې پیدا کړي. وعن عطاء ابن ابي رباح عطاء ابن ابي رباح رحمه الله دا روایت دی دا عبد الله بن عباس مشهور شاګرد دی لوی امام دی او د امام ابو حنیفه رحمه الله استاذ دی وی چې قال لي ابن عباس رضی الله عنهما عبد الله بن عباس ما ته دا خبره کړې وه ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ زتات يو زنانة دي سوانا خيم جاغب جنتيانو كده وزداد دوي مجلسون دي وداد دوي خبري دي أو سناشنا خبر دي وسره پا زمك گرز يو سره جنتي دي مدار سره جلسره كي جلسره سره مولي دي وموتي بلا ولنا ويو خزر وانا واتك تورا ويتي هذه المرأة السوداء دغا تورا خزي جي تيرشو أتت النبي صلى الله عليه وسلم دا يوپير رغلي وپیغمبر صلى الله عليه وسلم بس دا دي خزي نم سعيرة دي سعيرة بنو أسد خاندان دا الأسدية أو بازو سیرتون ندی سے معلومی کی چی دے با دا خدیجہ رضی اللہ عنہ او اختمنگ زول دا ای خزمت بے کو دا خزوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال را گلی وا او دا ویلو یا رسول اللہ ایدہ اللہ پیغمبر انی اسرع فما بندی میرگی بیماری دا دا بیماری تفصیل لازم نظم که تفصیل لارش هم خوگا تفصیل لاتا دیکھ معلوم دا الحمدللہ خو حاصل لاری در دو خبرو دل اثر ازی کل دیسی کی گی دا دماغو تا جی کمی لاری تلی دی پا دی لارو که هوا جمع شی بند شی پکی نو دا غی دل اثر دا انسان پا یو حال تنگی دے بیا نشی لا سنے کاغی شی پی کگی شی ودری دین شی زان را چی پا خلی زگون را شی رنگی تک زیڑ شی شنڈی شنی شی کل بی بیوشی را شی دی دلاسه کل دی سی را شی او کل پیریان یو انسان تنگی ام دی سی را شی پیریان اگوی لاللہ دا طاقت ورکڑے ناگوی کل با دی انسان بانی مسلط شی یا یو انسان شکل و صورت خوشی تنگی یا ایسی تنگی نو بیده اچانک رولی گی و کوک ووک شی و ببد حالی و دا خود زمان با ملکونو که دا کسی دیری دی اول تا دیری ولی دی دا یو سوال دی زکر چی کم زکی چی توحید کمی او اللہ دیر نه دو لکی ال تا دی پیریانو خباست او ارانی دا دیری کم زکی چرا اللہ ذکر دیری دینداری عامی ال تا دا دیر نی او کئی لگی مگدانو چی نی یہ خو لگی لکو دا خزد پا دی بانیم دا میرگی بیماری دا او کل دا پیریانو پا شکل یعنی پیریانی تنگی او کل ما توسلوی چی دایو بیماری دا خاص دا غیر دلا سدی سکی گی دا دماغو تو چی کمی لاری تلی دی پا دی که هوا جمع شی او دماغ مین زیده دا بدن
دا دماغ چې خراب شي تاسو لیدلی چې کوم ماشوم پیدا شي او دماغ یې کمزوري دی نه غټېږي یا ګرځېدی نه شي یا ودرېدی نه شي خبرې نه شي کولی د خولې نه لاړې ساسي دسي که نه دا مرګي بیماري چې پې راځي دماغو کې مسله راځي دی چې را کوږ اوږ شي او ودرېدی نه شي او په خولې زګونه راشي او لاړې د خولې نه ساسي او رنګ یې زیړ شي دا هم دقې دماغو سره تعلق ساتي کله پیریان تنګوي په دې زنانه باندې هم دا بیماري وه ویا رسول الله انی اسرع دا میرګي بیماري به ما باندې راشي و انی اتکشف بیا پکې ځان لغړ کړم ځکه انسان په ځان نه پوهېږي ولېږي څه په ځان پوه شي هغه چې ما سره څه کېږي او څه نه کېږي پرېوځي چې په څه حال دا زنانه پرېوته لوپټېتي صادر تیا خو ولېږي دې خو ولېږي هېڅ پته نه لګي فادعوا الله لي زما د پاره د الله نه دعاګانې وغواړه زما د پاره د الله نه دعاګانې وغواړه دې ځکه دا فایده چې نیک عمله انسان چې ژوندی نو د هغه نه دعا غوښتی شي دا د وسیلې یو قسم دی او بیا د نیک عملو سردار پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی ژوندی دی ویته الله ته وایه یعنی کار بیا هم د چا په لاس کې دی الله په لاس کې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دا اختیار نشتی چې د دې ښځې نه دا بیماري ختمه کړي بلکې ورته وایي چې ته الله ته ووایه چې دا بیماري ختمه کړي فقال ان شئت صبرت ولك الجنه اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولا دوه اختیارات ورکړو وی که ته غواړې صبر کې الله به جنت درکړي که په دې بیماري صبر کړې نو الله به څه درکړي جنت به درکړي یو روایت کې دی سمره امام احمد راوړی دی الله اکبر ان شئت صبرت ولك الجنه ولا حساب عليك الله به سره بالکل حساب نه کوي او جنت ته وځي وان شئت دعوت الله ان يعافيك او کته وې چې دعا به وغواړم الله نه والله بدي خكي كم وجدت مؤمنان دي فقالت اصبر اغينا صبركم صبر وقتي بيش روان شورا لدال بيا يا رسول الله اني اتكشف فادعوا الله الا اتكشف يا رسول الله بما اريد ايه صبركم هو لغلى شبكي بيبردش شو بدرنز مؤمنه د پردی اوسره غم دی بیماری کې به پرد کیږي بی اختیار شي به پرد شي هغه اوسره غم دی او نن سبب په خپل ځان به پرد کوي وی رسول الله کې صرف د الله نه دغه سوالو کې چې دا مسله به ختم شي فدعا لها پیغمبر رسول الله پر دعا وکړه دا دعا ولنه وکړي چې بیماری نه خکا دا دعا چې الله په دې داسې حالات مراوله چې دا بې پرده شي یا الله داسې حالات به مراوله بس دا حدیث په صحیح بخاری سے مسلم کې دی دې حدیث کې ګوره فایده چې د زنانه اواز بعض وایي د زنانه اواز هم عورت دی یعنی زنانه بالکل د پردي سړي په مخ کې خبرې نشي کوي دا غلطه خبره هیڅ خبره نه زنانه چې دیو عالم سره خبرې کوي یا د دکاندار سره د ضرورت خبرې کوي یا د ډاکټر سره د ضرورت خبرې کوي دا هیڅ خبره نه دي کې غوسه عیب نشته بل مسله د حدیث نه راووته او د حدیث راوړم دې لپاره چې په بیماریانو باندې صبر ملایوي وي تاسو جنت سوال داری چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم داری دغه لپاره دعا وری نه وخته نو جواب داری چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غواړي چې د دې صحابه کرامو د خپل دور د خلکو تربیت په صبر باندې وکړي چې صبر یې زده کړي او جنت ګورې د ټولو نه درون او چت نعمت ته نو د دې لپاره بلګه سخت تیروي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تربیت ورکړي فایده به کدام را وته چې زنانه ده او زنانه کمزوري خو نه زه به صبر کوم او ډېر نارینه به دې سوي نه چې هغوی په بیماري باندې صبر
نشي كوله دومره شکوی شکایتونه به شروع کی کنه دومره شکوی شکایتون چته به حیران شي نه صبر کې صبر وکې به بیماری کې او له فائدې دې درو وتا چې مؤمنه خزه عقده چې دغه سر د سګې می د پردې غمی مؤمنه خزه عقده چې دغه سر د پردې غمی او هغه زنانه چې هغه ایمان او اسلام د دې خبرونه لري هغه د پردې اهتمام نه کوي لکه نن سبا داسې ډېرې به ویني چې هغوی د کافرانو په لار روان دي په تقلید کوي دغه لباس کوي او یا د ډمانو په لار روان دي کله یو شم فیشن او کله بل شم فیشن او حیا او عزت او پرده هغه هر څه ختم کړي چې مؤمنې ښځې سره د خپلې پردې غم او سم غم وسره چې چېرته به پرده نه شم الله دې زنانو له ډېر اوچت مقام ورکوي بیا ګوره ډېر اوچت مقام دغه زنانو له الله ورکوي چې څوک ځان په پرده کې ساتي نو دا حدیث خصوصا چې دا خویندې میندې کشرانې مشرانې ټولې واوري چې وګوره داسې و د هغه دور مسلمانان او د هغه دور زنانه چې د هغې سره ټول غم د پردې دی دا غم نشي چې بیماری غم دا دی چې وایي بې پرده کېږم یا رسول الله نو الله دې زموږ د زنانو په حال باندې رحم وکړي هغې نه بعد حدیث دی وعن یحیی بن سعید یحیی بن سعید رحمه الله ده بكشران تابعين كده ويش إن رجلا جاءه الموت في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم يو سري لما مرق راقه ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم په زمانه كي فقال رجل ني اوكس دوي هني الله مبارك تشيدتا يسا خوش قسمته ده هسا خوش قسمته ده مات ولم يبتل بمرض سوی خوش قسمت سره دی مړ شو خو بیماری به چېرته نه راغلې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي حق تباشي خدا عادتي خیری دی ورنه مقصد نه غني وایي حق وما يدريك لو أن الله ابتلاه بمرض فكفر عنه من سيئاته ويتات سبت دا كچرت الله پا ده بماري را وسته وي او ده ده گناونه ريجه ولی بناكي دلاسا ته څنګه دا وایي چې د ده خوش قسمتي ده کیدای شي چې خوش قسمتي ده دا وایي چې په ده باندې څه راغلی وې بیماري ځکه چې بیماري پرې راغلی وې نو ګناهونه به دې کم شي نو داسې پخه خبره وي مه کوه دا روایت امام مالک راوړی خو مرسل روایت دی وعن شداد بن اوس شداد بن اوس رضی الله عنه وایي والصنابحي صنابحي دا لوی تابعینو کې د خپل نوم دی عبدالرحمن ابن عسیله المرادی ابو الاشعث وی چې شداد ابن اوس رضی الله عنه او صنابحی رحمه الله دا دوانه انهما دخلا علی رجل مریض یعودانه دا دوانه لاړو په یو بیمار پسې تپوس یې ورلکو څه خوندور روایت دی دا دوانه لاړو په چا پسې په بیمار پسې تپوس یې کوو فقال له كيف أصبحت ورتوي سهر دي سنگكو بمارتوي قال أصبحت بنعمة وإذا الله بنعمة تنوكي من سهرك بمار دوي نقول له فايدة دي سروت شكر بعدك زمان قبضة سي غد پت کٹھے گر جي اولا سنو بتنی چاپی رکی اور سبڑی تب غوٹی غوٹی جوان دوی بس مسلی دی وی او خکیده کم زکی دی غریب او خکیده غریب او خجون ولیاذ بالله دا خبری بکی اسپیر عمر لبی دک جان گریس دا وی حالت دا کیف اصبحت اصبحت بنعمه سنگ دی سار کو دل اللہ نعمتونو کی مسار کو قال شداد شداد وتدوی صحابی ابشر بكفارات السيئات وحط الخطايا نبي عزيز لم زير در كوموي زير دس گناون بدل الله وري جي غلطياني بدل الله مافكي
زیره ده دی قولی تر زن نوی زن نو خونه او صحابی ده نوی فا اینی سمعت رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده خبره او ریدلی ده وی ان الله عز وجل یقول اللہ ده خبره کی ده کم حدیث شو قدسی اللہ وی گورا خبره یا ده کی سند کم خیسته سند شداد ابن عوسته چانه او ریدلی پیغمبر نه پیغمبر اللہ نبیانه سوی اللہ إذا أنا ابتليت عبدا من عبادي مؤمنا اللوي تذكر بخبل مؤمنان وبندقان كبير وبندبني امتحان راولم فحمدني على ما ابتليته أو دا بند سرد دا امتحانون ووسختي زما حمدنا وزما شكرنا دا كي أو دا جران كارد كاسان دي ها جران كارد وشلی دی سختی دا اللہ شکر ادا کی خو پا دی بانے آگا خلق پوئی کی چا اللہ والا توفیق ور کی او پا سختو کی دا اللہ دا شکر ادا کولو خونچی سو کوسا کی گا دا غدا پارا آسان تھی اللہ ویوی دی بندہ زما حمد بیاموی خانو سوی گورا فَإِنَّهُ يَقُومُ مِن مَضْجَعِهِ ذَلِكَ كَيَوْمَ وَلَدَتْهُ أُمُّهُ مِنَ الْخَطَايَا اللوی چی کلی زروغ کم او دیده دی تلعین پاسی نو دیسی پاسی صفا ستره ده گناونو نه لکه سنگ چی پاول روز ده مور ده خیلط نراواته تا چی بیمار شکن او ده اللہ شکر ده ادا کو او شکوی او گلی دی نکولی دی تلعین چی پاسی صفا ستره پاک صفا ده گناون نه پاسی دوم رولوی فضیلت خو سخت کی صبر او صبر سرسر دا اللہ شکر خواه ویقول الرب تبارک و تعالی واللہ داموی انا قیدت عبدی وابتلیته ملائکو تاوی چکر دا سڑے بیماری اللہ ملائکو تاوی وی ما گور اخپل بندت تڑلے دے امتحان میں پر آوست ہے تڑلے سمانا ازمیق پی دے خوزی دیرش جون آغشان نیشی تیرے والے سنگ چی غواری فَأَجْرُوا لَهُ مَا كُنْتُمْ تُجْرُونَ لَهُ وَهُوَ صَحِيحٌ اے ملائکو کل چی دیروغ آغا کم نیک عمال چی بے کول آغا لگو سم لے کئی جگہ چی ما تر لے خودلتا بکی بیام ما مخی مشارک کڑی دا بیام بکی مسا خبر مخی کڑی وهو صحيح دیکھ چھوکل روغو کم عبادتونی چھوکل اگول وہ سم لے کے چھوکل روغو سے نکول مماری کی دے سکے کم اتورہ بہوئے داگے وہ تسنے ملائی دا حدیث امام احمد راوڑے دے داگے نبات حدیث وعن عائشت رضی اللہ عنہ عائشہ وی قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا اذا کثرت ذنوب العبد کل چھ دا بند گناہون ریرشی ولم يكن له ما يكفرها من العمل او ده دي سي عمل ني چي دا گناهونه ولا وري جاي سم مهربان يا رب دي تک غواړي چې زمونږ نه دا گناهونه سي شي وري شي یو بنده دي گناهونه ډیر شو یو بنده دي گناهونه ډیر شو او دي سي عمل نيشتي چې دا گناهونه وریجی دا حدیث دا مجالیس نده دا مجالیس دا حدیث دا ورب الكعبه دیگی جی کم خونده و کم مزده نو سڑه وی چی تی پاسی ده نده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبرو نو دیخو گو حدیثونو دا یو سڑه ده گناهون ایر شوی ده و عمال کم زوری اللہ خو گواری جی گناهون کم شی قرآن که اللہوی ما یفعل اللہ بی عذابی کم اللہوی زستاسو پا عذاب سکو مولیمات دیسا فائدہ ملوی گیس اللہ که دا بندگان جہنم تا ورہ چینو اللہ دیسا فائدہ نوولی اللہ وچ پوچھا اللہ وچ پوچھا عذاب کنو ورکے اللہ خو غواری جنا بندگان زمان داری عذاب نبچو ام دا دید پار خدا پیغمبر را لگلے گنا ام دا دید پار خدا کتابون دی ام دید پار خدا علماء دی ابتلاه الله بالحزن ليكفرها عن
الله رب العزت په دمانی سغم راولی دا غم دلس ولا غنا وریجی دا روایت امام احمد راولی نور حدیثون دا مسئله ثابتی گی و دی روایت سند بیا لکم زوره دی و دا سره گوره گناون دیر زیاد چی عمل نیشتی چی ویره جی اللہ پا غم کی اخته کو تیجی بلی غم کی اخته حزن هر غم که دا مال دلا ستا ترسی که دا بچو دلا سرسی که دا بدن دلا سرسی که دا ملگرو دلا سرسی که عرص غمی دی غم او حزن دلا سا رب العالمین ستا گناون ریجی دا غینا بعد حدیث دیو عن جابر رضی اللہ عنہ دا حدیث چی سک پا غور سرواری دا زرب غگونو سرکن نو دے با تپوس کئی چی بیمار کمزی کئی دے چیزی خوالا ورش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی من عاد مریضن سوک چی دے بیمار تپوس لے لار لم یزل یخود الرحمت حتی یجلس دا کیناستو پوری دے اوو تو دے بیمار خوالا ہے زی کن دا کیناستو پوری دے پا دے رحمت کی داخلی گی دا اللہ پا رحمتونو کی ورننوزی ورننوزی فَإِذَا جَلَسَا او چی کل دے دے بیمار پا خواہ کی کینے خوالے ورشی اغتمس فیہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا خود اللہ پا رحمت کی ڈوب شوئے دا حدیث امام مالک روڑا امام احمد روڑا سندے الحمدللہ کا سیدے چیزی رسیدو پورے دے پا رحمت کی ورننوزی چی کینہ سو پیغمبر بیا خود ڈوب شوئے اللہ پا رحمت کی نیچے اس رہے دا اللہ پر رحمت کی ڈوب شئے سو سخیل جس وقت دے بیمار تپوس لیسی وعن ثوبان رضی اللہ عنہ ثوبان دا خبر ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اذا اصاب احدکم اذا اصاب احدکم الحمى پتا سکی چی بچا بانی تبرائش فإن الحمى قطعة من النار نتبا دا دووری و ٹکڑا دا سمانا ووری و ٹکڑا دا گرم ہے انسان خود کئی کن فلیطفئها عنہ بالماء دے تبی دا دا گرمائش تی دے مڑ کی و کم دی کی و دا تب تی دے کم کی پو بو سرا دا واضح خبر ہے سبحان اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کمی خبری بین کری دی اس باز ڈاکٹران او خلق رپاسی دا خبری که ابلو جمیو اندو پندیت بیان ہو رہے دو چاکر دیر مشہور پندیت تیر اندوان نو دا غب بیان میں ہو رہے دو صحیح طریقہ دو دا کی دو ایسا دا نمارا شد دا بیان ہو رہے دے سوئی لیکن دا خپل مذہب مطابق لگیا دا ڈاکٹری اصول مطابق دا عقل مطابق دا طول دلائل بیان ہو رہے نو اگر دیری طریقی ذکر کردی چی با دیکی دا نقصان دے دیکی دا نقصان دے الٹا سمری دیکی دا نقصان دے او که پا گست طرف سمری نو دیکی دا نقصان دے دا خانو طریقی سا دا وی پا خی طرف پا سمری چی دا خی طرف تی سی لاندی او وی دا گستی برائی نو دیس رستا زرک کولاو دے زربانی زور را نرے پا میده زور را نرے نو میده دیم برابر دا زرد دڑکن دیم برابر چلی گی خوب بدی پارا ہوشی نو ایده سی پا خیده دا بسم لی او دا لاس بایده دی مخ نلان دیگی داوی دا طول لغور طریقه دا ما بر زرد کی تیوز بینه منگ تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوار لسو کال مخ کی بین کردی تا چی دیسی بوده که گئی دا طریقه دا نگور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر پخار کردی تا چی تبا کمو بسی کمو فوبوئی کمو دے حل فل یستنقع فی نهر جار خانو دے دی سکی چی کمزی کی ولا بئیگی کنو ولا فچا بانی جی تبا یا ولا بئیگی نو دے دی ولا کی دی ولا کی یعنی یسو غوپی ہوئی وَلْيَسْتَقْبِلْ جِرِيَتَهُ او دا کم طرف نا چی دا ولب بئیگی دا وبو دا بئیدو دا طرف نا دے آغا طرف تا دی مخ کی کم طرف نا چی وبر روانی بئیگی آغا طرف تا دی مخ کی او دا دیووی بسم اللہ اللہم شفی عبدک یا اللہ خپل بندن شفا ورکی
وصدق رسولك او خپل پیغمبر رشتینه کی یعنی سمانه رشتینه کی دا خبر ول رشتیا کی پیغمبر وی دا طریقه خول د جدی سره شفا ملاویږي نو یلا شفا راکی چې پیغمبر دا خبر سی شي رشتیا شي بعد صلاه الصبح قبل طلوع الشمس دا کار بکله کی د سحر د منځنه بعد او د نور دره خطونه مخکی ولينغمس فيه ثلاثة غمسات ثلاثة أيام دري غوبي دي بكيوي دري ورزي دري غوبي دري ورزي وده دي سم كي ديشي چه هر غوبا يو ورز او دي سم كي ديشي چه هر ورز دري غوبي دري ورزو بوري دا كاروي كوا فإن لم يبرأ في ثلاث فخمس كدري ورزو كنوانا شوي خنشو بينزا فإن لم يبرأ في خمس فسبع كبينزو كنو بيبووكي فإن لم يبرأ في سبع فتسع أو كبووكي خنشو بناهوكي فإنها لا تكاد تجاوز تسعا بإذن الله عز وجل تبد نهو رزن نزيتي وبيغمبر سروي بإذن الله بإجازة تشا دالله ده حديث وام ترمزير أولا وسندن كمزورة ده حديث وام ترمزير أولا او سندن کمزوره دی او دا طریقه خو واضحه ده چې د تبې د کمولو طریقه هغه څه ده هغه اوبه دي یا په اوبو کې کپړه یخو د یخې اوبه هغه بیا په بدن باندې کېږدي خصوصا په دې ترخونو کې په تندي باندې په مرۍ دې ځینو کې تبې را زور ډېر ویو فائده به تاسو ذکر کوم د الله دی عظمت ته ګوره کله چې سړی غرمو کی خولې پرې شي کنه راځي چې ډېر کارو کی خولې پرې شي منډه وي خولې پرې شي ګرمي خولې پرې شي دې ته هغه سړی سوچ کوي چې یو سړی د الله عظمت معلومول غواړي کنه دې الله به مخلوقاتو کې سوچ کوي خبرې ته اکثرو خلکو خو به دغه سوچ دي چې ریال او روپۍ او ښځه او بچي ریال او روپۍ ښځه او بچي نور دې هیڅ نه خبره د الله په دې مخلوقاتو کې نظر چورلوي چې خپل رب عظمت وپیژنې او په زړه کې مو د هغه قدر ډېر شي دا ته به ولې راځي تا د ورځ د خوله ولې راځي تا د ورځ تپوس کړی چې خوله ولې راځي ډېرو مؤمنانو ته دا مسئله نه ده معلومه چې ولې خوله راځي دا خوله دې د لاسه راځي چې ستا د بدن ګرمېږي او چې دا بدن دومره ګرم نه شي چې د تبې ته خبره ورسي نو دا خوله د باندې راشي نو بدن دې ریاخ کېږي ځکه دا خوله نه راتلې ستا بدن ګرمېږي او دومره به ګرم شي چې تبې بیماري به ته جوړه شي د هغې لپاره خوله راغله بیا مچ ته اوسه دا کوم ځایونه یاد کړو چې په دې دي ځي کې چې کپړه کېږدې اوبه ولګې نو سړی ورسره د الله په ځین سره ښه کېږي هم په دقه ځایونو کې خوله ډېره راځي ترخونه مرۍ او تندې که نه خبره صحیح ده غلط ده هم دقه ځایونو کې خوله ډېره راځي ته ګوره د الله ناشنا نظام دی چې ستا د بدن په خپله اوبه راپرېږدي د دې لپاره چې د بدن د ګرمایش هغه اندازه برابرې چې د خپل حد نه وانه وړي ځکه اوس کوم سړی چې په ګرمۍ کې او یا منډې ووهي یا څه کار وکړي او خوله پرې نه راځي دی بیمار دی دی بیمار دی ځکه چې بدن یې هغه شان طبیعي نه دی څنګه چې الله پیدا کړی ښه یو سړی دی هیڅ کار یې نه دی کړی موسم برابر دی عرصه برابر دی او بیا بیم خوله راځي دیم بیمار دی ځکه چې جسم له چې کوم ګرمایش په کار دی کوم ته چې ضرورت دی هغه هم د ده کمیږي ګرمایش د ده د هغې نه هم کمیږي دیم بیمار دی نو د الله یو ناشنا نظام دی وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد او په هر مخلوق کې د الله نښه ده چې هغه الله یک یوازې دی او هغه د عبادت حقدار دی وعن ابي هريره رضي الله عنه ابو هريره رضي الله عنه ذكرت الحمى عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم په مجلس کې
یو پیر د تبی تذکره وشوا. تذکره څنګه؟ یعنی چاوی چیر تبا دا تبا دیر سختی و سڑے پازابی لکه خرک چیلی گئی خبری که مجلس کی. فسبها رجلون یو سلی دیری بدی ردی ویلی پدی تبی پسی. لکه مثال اللہ دیو رکک کیو دیر سخت بیماری دا اللہ دی سی کو دی سی. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی لا تسبها بدی ردی پسی مو فإنها دا تبا چی دا گناون دیسی پاکی کما دا تبا گناون دیسی پاکی لکه سنگ چی وور پاکی خبث الحدید زنگ دا وسپنی دا تبا چی دا سب پاکی گناون دیسی پاکی لکه سنگ چی وور پاکی زنگ دا وسپنی نا دا حدیث ما ابن ماجر روڑے دا حدیث روڑو مقصد داری جدی که صبر کوا با دیارس اللہ تعالی عجر درکی وعنه رضی اللہ عنه دام دا بحریر رضی اللہ عنه روایت تے قال اغوی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاد مریضا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوپیر دے و بیمار تا پوز کوا را گئے نور تیدوی ابشر وشال شا زیر اولا ورکی گورا فإن اللہ تعالی يقول اللہوی ہی ناری اصلتها على عبد المؤمن فی الدنیا دا تبا اصلی بانیم تبا پیغمبری جتا پوس خوالا تلے اخوالا جتا پوس تلے چی اللہوی دا تبا زما وور دے یعنی زما تبا دا وور دے زی مسلط کوم پیو مؤمن بندبانی پا دنیا کی ولی اللہ لتكون حظه من النار يوم القيامة بس ذكر ده برخ شوية قيامات بورس قيامات بورس بجهنم تنزي ده غورني الله بدي قرم أي سر بجكي ده حديث إمام أحمد إمام ابن ماجه إمام بيهقيم بشعب الإيمان كرا وده نيوخو دين ده فايدة روتا چي بماري كي صبر أو بيه خصوصا تبا أو بلا فايدة دي ده روتا چي ده بمار خواله ورلي من شرح حدیث تیر شیو نفیسو لہو فی اجلی پا جون کے ورلتما پیدا کا زیری ورلورکا تا خوشحالی خبر ہوتا وارو ایسا خبر ہوتا وارو تا خوشحالی خبر یہ روی ما چی توری شو نوری نوری شورو کی بلکہ دیسی خبری کوا چی بیمار دا غی سر خوشحالی شی او جون کے تما پیدا شی امید پیدا شی نو بیمار خواله چه ورلی سر تا که نا که دعاگانی دو تیادی قرآن دو تیادی دم پیوا چوا بیا خیست خبری و تو که وگور پیغمبر داوی اللہ داوی صبر کوا اللہ باجر در کی دادا عیادت طریقه دا پا دیزی ما دا با در سود رو ما خوی مانن با دا باب ختم کو خو بیام پا دی که تقریبا سرپاس لس حدیثونا پاتی شو تا بر روان در سپری دو بیاب انشاءاللہ بابو تمنی الموت و ذکره دا مرگ تذکرہ او دا مرگ ارمان کول دا دی صحو کم دے دا خبری با انشاءاللہ بیا ذکر کول اللہ سبحانه وتعالی دے منگل توفیق را کی قرآن و حدیث وان دا عمل کول او اللہ سبحانه وتعالی دے چی سمر مسلمانان بیماران دے اللہ دے اغویل شفاور کی او اللہ سبحانه وتعالی دے اغوی درجات بولند کی دی بیماریان د او منگ دی اللہ سبحانه وتعالی دا ہر قسم بیمارین پامن و امان کی ساتھی او منگ دی اللہ پا امتحانونو کی او پا سختو کی دا صبر او دا اللہ دا شکر دا کول توفیق راکی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین